زه د ټولو نه مخکې چې کوم نوی کابینې نن حلف واغشته دوی نه خو هېر شوي وو حلف یې ناغشته بیا ورته زما خیال نثار خان رایاد کړو چې دا حلف هم پکې واخلو خو حلف چې کوم نن نوی کابینې واغشتو زه ورله مبارکي ورکوم او حاجي ابراهیم صاحب چې څنګه وویل چې یولسم ځل شو نو دام یو قسم ته ډکټیټرشپ دی چې په یولسم ځل باندې حاجي صاحب چې کوم نن بار صدر او حاجي صاحب زما په خیال د دې ذلې په سیاست کې یو داسې شخصیت دی چې مونږ واړه رالوی شو او حاجي صاحب مونږ وینو چې کله مونږ لا سټوډنټانو او حاجي صاحب هلته رزړو ته راغی بابا سره به وي کېناستل اکثر دا سیاسي مسلې به وې اتحادونه به وو الیکشنې به وې ایشوز به وو داسې د ذلې په سطح نو دا حاجي صاحب دا هغه وخت نه مونږ وینو مونږ پکې بوډاګان شو حاجي صاحب همغته شانته دی چې څنګه وو هماغه حاجي صاحب دی نو داسې خلک په هره ذله کې وي چې هغوی د هغې ذلې په سیاست د هغې په هغې په کوم چې ورکنګز وي د هغې ذلې په هغې کې هر وخت د هغوی انوالومنټ وي او حاجي صاحب یو هغه شان شخصیت دی مونږ لپاره قابل قدر دی زمونږ نه مشر دی مونږ ورسره ګپ لګوو نو ځکه کله نا کله د ټوکو خبرې هم پکې وکړو زه دې ته وم هغه ورځ ما دوی ته وویل چارسدې بار چې کله الیکشن وشو د دوی حلق برداري وه نو هغه ځل مې ویل وو دلته چې بیا راغلم نو بیا بلا مقابله وشو نو زه دوی ته دا هلته مې هم ورته ویلي وو خو نن به بیا مونږ ورته بیا خواست کوو چې مونږ او خالد خان خو په الیکشنو کې چې دی نو د بلو پارټو خلکو ته هم ګریوانونو ته هم لاس ور اچولي او سرونه مې یو بل له په پولیس سټېشنو باندې ماته وو او یو ستاسو دا خشته الیکشن دی بس خپلو کې ښه په ارام کښېنې او بیا له وکیلان چې په یو خبره باندې متفق شي ځکه د وکیل خو کار دار دی چې په عدالت کې به یو انټرپریټیشن به یو وکیل کوي او هغې کې به سل انټرپریټیشن سل نور وکیلان کوي نو دا هم د یو کارنامه ده چې ګورې تاسو هم په چارسده کې هم په تنګي کې او زما په خیال چپقدر کې هم دغسې ښه تاسو الیکشن وکړو نو دا هم یو کارنامه ده چې بلا مقابله د الیکشنې کېږي بهرحال ډېره د خوشحالۍ خبره ده او ما ته زه د ملګرو شکریا هم ادا کوم نثار خان خو زموږ ملګری هم دی زموږ مشر هم دی زموږ استاد هم دی او هغه ډېر الفاظ ډېر زبردست ښه استعمال کړل دغه شان حاجي صاحب په خپل سپاسنامه کې زما مشرانو لپاره ما لپاره ډېر ښه الفاظ استعمال کړل ټولو ملګرو زه د هغې شکریا ادا کوم او زه دلته که راغلی یم نو څه احسان یا څه داسې څه ډېره څه ډېر لوی کارنامه ما نه ده کړې چې زه ستاسو ترمنځه ولاړ یم ځکه نن دلته راغلی یم دا زما دپاره د عزت خبره ده ځکه چې زه څه پردی نه یم یو خو زه هم د دې ذلې یم زمونږ ستاسو یو کور کلی دی دویمه خبره دا ده چې مونږ او تاسو که وګورئ بنیادي طور نو په یو پروفیشن کې زمونږ تړلی شوي یو زم یو وکیل یم او په چارسده کې ما اگر دا خبره کړې وه چې کله مونږ په تیر شوي ځل باندې این پی ایز وو زه او خالد خان نو دا به مونږ اکثر ګپ لګوو یو بل سره چې یاره را روان الیکشن دی په الیکشن کې د خلکو څه پته لګي ووټ چاله ورکوي نه ورکوي نو مونږ خپلو کې چې ګپ لګاو نو مونږ به وایي چې هلکه اوس خو خپل تعارف داسې وکړو چې خالد خان ایم پی اے یا سلطان ایم پی اے خدا خبره به مونږ کوله چې لکه که خدای مکه داسې څه حادثه را پیښه شوه چې خلکو ووټ رانه که بیا به څه چل کړو نو خالد خان ته ما یم ستا خو خپل پروګرام دی ستا نه خو نیم خبره خو مې کم از کم ما سره یو په دې جیب کې یو کارت پروت دی او دا کارت دا دومره زبردست کارت دی دومره زبردست پیژنګلو ده چې د پاکستان په هر ځای زه ورځم او په هر دفتر او په هر پاټک او په هر یو علاقه زه ورځم او دا کارت زه وباسم نو د دې کارت عزت به انشاءالله چې ډېر زیات وي هر ځای ته زه ورنه نوتی شم دا وکلا کارت دی او دا خو لا نن خبر شو چې خالد خان خو فسټ ایئر پورې را رسېدلی وو
او دا خو خالد خان خو دی خو جو گوره او کار تا کارو اینو بیا اگه کار پریدی نه او دا لاخره چه وکالت تا نکڑه بیا خو اسم پخر کنه سر گردو لی چلا وکالت دکڑو چه بیا با دی لاسنگا پروگرام و مخی نو زدن پا تنگی بار که ولانیم او واقعی چه دلتا زو ولانیم نو مانا آغا واقعیات نی ریگی چه کل دشتگردو پا دی بار پانه حمله کرده وا او نثار خان هغه وخت موجود تاسو ټول لته کې وې په هغه وخت کې خو چې کله هغه ورځ خدای پاک تیر کړه او نثار خان مونږ بیا یو ځای شو مازیګر نه پسته نو واقعي چې ده ماته کوم هغه دغه بیان کړ چې په دې کله حمله وشوه او کوم حالات و نو زه خاص کر د میډیا د ملګرو د دې شکریا ادا کوم دوی نن دلته موجود دي زه د میډیا په وساطت د وکیلانو لپاره بلعموم خو خاص کر د تنگی چې د بار کم ممبران دي کم وکلا صاحبان دي زه د هغوی جرت ته د هغوی هغې بهادری ته زه سلام پیش کوم چې په کومه ورځ د اټیک شوی په دې بار چې وکلا کم بهادری او کم جرت خولی او د هغې نه پس رالل او خپلې ډیوټۍ واپس سنبال کړې دا به زما په خیال د تاریخ په کتابونو کې لیکلی کېږي مونږ دې ته هم ګورو چې وکیلان څنګه چې خالد خان وویل دا د معاشرې یو داسې طبقه ده چې دا په لیډرشپ رول کې دي د معاشرې سوچ بدلیدل معاشره په یو اړخ روانېدل په دې کې د وکیلانو دا یو داسې طبقه ده چې د وکیلانو په دې کې ډېر لوی رول وي که تاسو وګورئ نن چې عدلیه ته کوم ازادي حاصل ده او کوم انډیپینډنس چې کوم په آئین کې د پاکستان په آئین کې د هغې ګارنټي ده خو بدقسمتۍ سره تاسو که د پاکستان تاریخ وګورئ نو ډېر واقعات پکې داسې پراته دي چې د عدلیه هغه ازادي چې کوم په آئین کې ګارنټیډ ده په هغې باندې عمل درآمد نه دی شوی زه به دا ووایم چې عدلیه په خپل ځای یو کردار او جدوجهد کړی دی.